صحت کارت یو ښه شی دی وروره دروغ خو موږ نه وایو بهترین شی دی د مخلوق د فایدې دپاره دی لیکن غلط استعمالي حکومت یا هر چا چې جوړ کړی دی په ښه سوچ یې جوړ کړی دی چې مخلوق ته فایده ورسوي زنده باد زبردست کار یې کړی لیکن موت ته غلطه فایده لري صحت کارت څه دي هغې کې د حکومت پیسې ورکوي نو د اپریشن ضرورت نشته او خېټه دله وستې ولې چې اسپتال پیسه ډېره راوباسي د زنانه ماشوم په نارمل ډیلیوري کیس دی بغیر د اپریشن نه کېږي او زنانه په میان باندې سیري کې او تا ته وایي بس مري نو څه چل وسره وکړم اپریشن وکړم ته وایي خدای چې مریض بچي کوه اپریشن ټیک ټاک وایي خېټه وله وسري چې پیسې په صحت کارت ډېرې راوباسي هلکه ټیک پې هم که غلطه وي مسلمان سره خدای له به ورځې که به نه ورځې قبر له به ورځې که به نه ور ظالمه پیسه چا لګټې بچو لګټې خدای له به ورځې که نه قبر له به ورځې که به نه ورځې قیامت پر ورځ به د خپل ښکلي پیغمبر مخ له ورځې که به نه ورځې الله ته به مخامخ کېږي او که به نه مخامخ کېږي ظالم ولې ظلم کوي چې هغه ته د اکسرې ضرورت نشته ولې ورته لیکي چې هغه ته د الټراساونډ ضرورت نشته ولې ورته لیکي چې هغه ته د ټیسټ ضرورت نشته ولې ورته لیکي چې هغه ته د اپریشن ضرورت نشته ولې ورته لیکي او یارونو بیا داروګان داسې دارو دي چې هغه په 200-250 روپۍ کېږي او ښه کار کوي او دې ورته هغه دارو لیکي چې هغه د زرو او څه د پاسه ولې کمیشن دی پکې دا ټول ډاکټران دا کله سعودي ته بوځي په چکر او کله روس ته په چکر روځي کله جاپان ته او کله یو خوا بل خوا دا سره پاره په چکر وبوځي چې ته زما د کارخانې دارو لیکه زور غریب نشو ظلم نه کې ستا په ګاونډ کې غریبه ښځه ده غوی خرڅه کړې د غریبې په 15-10 زره یتیمانان بچي یې دي یتیمانان بچي ماشومان او دا ماشوم یې ناجوړه دی یا په خپله ناجوړه ده او دا اسپتال ته درړه همغه 10 زره دي ته غونډې ووالې د انسان دونه قدر دلته څه دي دلته چاته دې ته لاړ شي دا پېښور ته رسوه ټیک ټاک دلته علاج کېږي پېښور ته رسوه ځان خلاصوي نو چې پېښور ته رسې نو لار کې مړ شي داسې هم دلته لیدلي دي چې په سرکاري ایمبولنس کې واچوي چا به سرکاري بولنس کې واچو چې د اکسیجن لګي سرکاري بولنس والا ډرایور ته اکسیجن خو به دې کې خلاص نشته ما ګومان کې مریض مړ شي پروا نشته ولې تاسو ته پته نه راخپه کېږئ ما چې ستاسو د مریضانو اپریشن یې کړی دي یو مریض د اپریشن وکړو نو بیا یې داړو نو چې بویه ته اکسرې وله وستا اوهو په دې کې خو زموږ نه تولیه پاتې شوې دا شوي دي ستا په پېښور کې شوي دي دا راته ګپ نه لګو منره دلتي پاوې ما تولیه پاتې شوې ده نو چې تولیه ته وسته دوباره یې وسپړده واوره او بیا راوسته نو بیا وی چې مریض خو بیا دړکی ښه نه شو نو چې بیا به ورته الټراساونډ یې وکړه وایي دا خو چې موږ تولیه ترې راوسته نو قینچي پکې پاتې شو نو چې په درېیم ځل په مریض پسې خېټه وشلوله نو مریض ته لاړ مړ شو دا حقیقت ته ویم دا د هغې زمانې د پېښور چې کوم میر و د هغه میر رور دی او که زوی سره دا لوبه شوې موته ورته صحیح دا زموږ حال یو مریض دی ګرده سپړ دی و ګرده وایي دړې دی دړ نو صاحب من ګوردې اپریشن یې وله وکړه یو خوا کې بل هغه هم د ګردې اپریشن وکړه مریضان یې واټ ته بوتلل هغه وایي زما خو په ګرده بیا درد دی ویې کتل اوهو دا خو موږ نه غلطي وشوه د ده خو ګسه ګرده کې کاڼې موږ خو له د ښه اپریشن یې کړی نو دی هم غرق کړه اکسرې بدلې شوې وې او بل یې هم غرق کړه د ده ګسه ګرده واله او ناجوړه یې ښه وه د هغه بل یې ښه واله ناجوړه یې ګسه دا حال دی دلته زموږ وایي علاج مفت دی او چې هلته ورشئ وایي ورشه مالوچ راوړه نو لګي یو دغه مالوچ څه ورته ویې لکه لامبه یو لامبه لګي او در باندې غټ کاټن راوړي یقین چې د دغې کامپوډرانو په کورونو کې تولیانې او بالښتونه هم د مریضانو د کاټنو نه ډک دي خدای له به ورځی که به نه ورځی ډاکټرانو ته هم زه وایم دا زما خبر اصلاحي دي ډاکټرانو ته هم زه وایم ای ډاکټرانو صاحبانو ډېره ښه پیشه هم ده خدمت خلق ډاکټر چې زما علاجونه کوي نو زه نه درس کولی شم نه مونځ کولی شم نه روژه نیوی شم نه سبق ویلی شم په خدای چې د ډاکټرۍ نه قیمتي پیشه بله نشته د انسان د ژوند سره تعلق دی خو ډاکټر صاحب د خدای دپاره ځان نه قصاب مه جوړوه الله له به ورځي جیب ته مه ګوره مرض ته وګوره دا مه ګوره چې دا سړی مالدار دی راشه راغلی دی خدای ماله په ګوتو روستی دی اپریشن ضرورت نشته د خدای خاطر وکړه اپریشن مه کوه خوړی لا تأکلوا اموال الیتاما ظلما څنګه د قرآن شریف کې انما یأکلون فی بطونهم نارا چا چې د یتیم مال وخوړه خپلو خېټو کې اور اچوي اور دا ظلم زیاتې هلته دا شی بالکل قطعا دې ته خیراتي علاج وی دې ته مفت علاج وی پرې علاج اسپتال صفایي اعلی د غریب خیال د ورزش خیال د ډوډۍ خیال د دارو خیال کور ته یې دله راولي هلته یې درنه بوځي او چې ماشوم دی مور به ورسره نه ځي پنګه پینګه به نه کوي هغوی پیشه او کار یې پیشه هغوی به دله سنبالي داسې به ورته ګوري لکه د خپل بچي په نظر